پوهاوي درنو اوریدونکو ستړي مشئ. له استاد ګلرحمان رحماني صاحب سره د ادبي او ټولنیزو بحثونو په لړ کې به نن استاد پر مینه لیکونو او ادبي لیکونو راته غږیږي. استاد ستړي مشئ، په لومړي سر کې که راته ووایئ چې مینه لیکونه او ادبي لیکونه یو دي او که له محتوایي یا ژبني اړخه کوم توپیر سره لري؟ د ادبیاتو په نړۍ کې د یو چا په خبرو د راوستلو لپاره یا د خپل نظر اوند او لیدلوري د بیان لپاره کله کله بېلابېلو وسیلو بهانو ته اړتیا وي ترڅو یو محرک را پیدا شي او لیکوال خبرو راشي یا زموږ ستاسې د ادبي کړیو په اصطلاح د خپل مافي ضمیر د اظهار لپاره یو وسیله پیدا کړی شي. مینه لیکونه یا ادبي لیکونه یو له دغه ابتدایي وسیلو څخه دي چې له ډېر پخوا نه شتون درلود او حتی اوسنۍ ټکنالوژي او ساینس هم ځینې دغسې اپلیکیشنونه ورته رامنځته کړل چې د همدې د بیان لپاره طرحه شوي او جوړ شوي دي، یا کله خپله چې موږ ستاسې ایمیل یا برېښنالیک هم وایو په حقیقت کې د همدغسې پیغامونو د محرمیت او د لیږدولو لپاره یوه وسیله وه. اما دا چې تاسې د محتوایي یا ژبني توپیر په اړه هم پوښتلي دي، توپیر لري له شک پرته. تر کومه چې مینه لیکونه دي، مینه لیکونه ډېر دغسې انفرادي یا شخصي اړخ لري، د محرمو رازونو د دغسې څرګندونو لپاره دي چې ممکن یو مشخص مخاطب ولري، یو کس مخاطب ولري او تر ډېره د مینې او عشق په نړۍ او چاپېریال کې ترسره کېږي. اما کله چې ادبي لیکونه وایو، ادبي لیکونه په حقیقت کې پرانیستي یا سرخلاصي لیکونه دي، ځکه موږ لیکونه په دوه برخو ویشو چې یو شخصي لیکونه دي او بل پرانیستي لیکونه دي. په ادبي لیکونو کې بیا د مخاطبینو یا د لوستونکو یوه ډېره پراخه دنیا موجوده ده او په ادبي لیکونو کې تر ډېره پورې یو څوک کوشش کوي چې په ډېره لوړه کچه خپل ادبي نبوغ او صلاحیت او د ادبي مطالعې چاپېریال پلی کړي چې دا تر ډېره پورې په منظومو او منثورو برخو دواړو کې ترسره کېږي، کې موږ منظوم لیکونه هم لرو موجود دي. بیا هم یو تکراري مثال ورکوم، که د کاروان صاحب شاعر ته لیک د ځنګل او بیا د هغې ځواب ولولو چې غالبا د ښاپیرۍ په ورغوي ټولګه کې چاپ شوي دي، یعنی دا د یوه ډېر ناورین کیسه ده، اما د یوه طبیعت ژبه ده چې یو چاته شاعرانه کیف او خوند او لذت ورکوی شي. په محتوایي لحاظ هم په مینه لیکونه کې تر ډېره پورې هغه انفرادي دردونه، شخصي لیدلوري، هغه خپل عواطف او احساسات او لیوالتیاوې بیانېږي. اما په ادبي لیکونو کې کله کله کېدی شي چې ډېر ژور فلسفي او ټولنیز مسایل د خپل مخاطب یا مخاطبینو پوهې او وضعیت ته په پام سره بیان شي. ډېره زیاته مننه استاد، خیر اوسې. استاد، د دغو لیکونو یعنی مینه لیکونو، ادبي لیکونو مخاطب یا لوستونکی معلوم وي که پیغام یې عمومي وي؟ څنګه؟ که څه هم په ځینو لیکونو کې مخاطب معلوم وي، البته دا لیکونه هم چې کله تبادله کېږي یا لیکل کېږي، دا شاعر او لیکوال د یوه دغسې چا لپاره لیکي چې د ده سره هغه د ایډیالوژي او د فکر په لحاظ د بحث کولو یا د استدلال سویه ولري، یا هم د ځینو تضادونو د وضاحت د لاملونو په خاطر باندې لیکل کېږي. بل دا چې د دې لیکونو مخاطبین کېدی شي یوازې انسان نه وي، یو څوک کولی شي غره ته لیک ولیکي، سیند ته یې ولیکي، همدغسې د هغه د طبیعت ټولو عناصرو ته یې ولیکي چې هلته پکې موجود وي. او د پیغام په برخه کې کله کله خپله د لیکوال تاثرات او لیدلوري بیانېږي، عمومي موضوعات پکې راخیستل کېږي، او کله کله دغسې څنګزن او ګوښه شوي مسایل وي چې هغه په ټولنه کې یا د هېرېدو په حالت کې وي، یا د یوه دود اړخ وي، یا د یوه رواج اړخ وي، یا د یوه محدودیت او محرومیت یو اړخ وي چې دا پکې بیان شوي وي. ځکه کله کله لیکوال کوشش کوي چې د یوې انګیزې له لارې هېرو شوو موضوعاتو ته د خلکو پام راواړوي، یا په ټولنه کې د یوه فرهنګي تحول له لارې د لیکونو وسیله شي. حتی ځینې دغسې لیکونه هم شته چې بې لیکواله لیکونه دي، یعنی دغسې لیکونه دي چې استول کېږي اما لیکوال یې ناڅرګند نه وي، هر چاته ځي، او دا د نړۍ په ادبیاتو کې هم
معمول دی چې دا لیکونه تر ډیره پورې د پیغام د لیږد لپاره دي. حتی په شعر کې یا په کلاسیک شعر کې دا تصور هم دی چې د کوترو په وسیله یا د مرغانو په وسیله د لیک استول یا د لیک راوړل یو شاعرانه کیف او تصور لري. اما د مشخصو مخاطبینو په برخه کې هم دا لیکونه موجود دي چې هغه ساده لیکونه دي. مثلا همدا اوس په نړۍ کې ولسمشرانو یا لویانو ته عوام خلک لیکونه لیکي، ورته مطرح کوي چې دا هم معمول و له پخوا نه اوس هم دي. مننه استاد. استاده په ادبیاتو کې د مینه لیکونو ارزښت څه دی او د مبتدي لیکوال لپاره څومره ګټور تمامېدای شي؟ پخوانیو ګڼو لیکوالو په خپله زمانه کې ادبي لیکونه لیکلي دي. دا معنا دا نه ده چې یوازې مبتدي لیکوال به کوشش کوي چې په ادبي لیکونو باندې ځان روږدی کړي. دا کله کله د الهام د یوې سرچینې په توګه یا د لیکوالۍ د یو متحرک په توګه چې کله کله د لیکوال په ذهن کې ډیر ګڼ موضوعات وي چې بیان یې کړي، نو د هر یو لپاره جلا مضمون یا جلا مقاله نشي لیکلی، حتی جلا اثر نشي لیکلی. بیا د دې لپاره چې دا ټول موضوعات په یوه چوکاټ کې راټول شي، په یوه متن کې راټول شي، نو بیا ایجابوي چې یو ادبي لیک ولیکي. حتی په ادبي لیکنو کې کله کله د ځان لپاره پوښتنې هم ایجادوي. مثلا تاسې که په پښتو ادبیاتو کې د حمزه بابا او جعفر اسکزي د لیکونو تبادله وګورئ چې د انسان او خدای په نامه چاپ شوي دي، دا د لیکونو نه یو ډیر اوچت مقام لري. حتی یوه ډیره غوره ټولګه ده چې د عرفان او تصوف او ځینې فلسفي تیوریو په تړاو باندې دواړو بحث کړی دی. دلته د جعفر اسکزي فلسفي او هنري مطالعه او همدغسې د حمزه بابا ادبي او هنري نبوغ د دې سبب شوی دی چې ډیر ګڼ ښکلي موضوعات د خدای پېژندنې او د عرفان موضوعات د لیکونو په چوکاټ کې تبادله شي. نو په دې اساس باندې دا یو ډیر ارزښتمن کتاب دی. همدغسې د نړۍ لویو لیکوالو هم لکه مخکې مې چې ویل لیکونه لیکلي دي د یوه څرګند او ناڅرګند مخاطب په نامه باندې، یا هم د ځینو انفرادي و اجتماعي پیغامونو سره. په همدې ډول تاسو که د استاد رښتین ادبي لیکونه وګورئ یا د بینوا صاحب یا دغه د 5 ستورو په ډله کې اکثریتو ادبي لیکونه لیکلي دي، حتی د وخت په نامه یې لیکلي دي، حالاتو په نامه یې لیکلي دي، طبیعت په نامه باندې لیکلي دي، او خپلې د زړه خبرې یا هغه څه چې دوی فکر کړی یا یې بیان کړي نه دي یا چا ورنه پوښتلي نه دي یا ناویلي پاتې دي، په همدغو ادبي لیکونو او د دې په تبادله کې تېرېږي. نو د مبتدي لیکوالو لپاره بیا د ارزښت ټکی په دې کې دی چې د دوی لپاره هغه مشخص چوکاټ نه دی. مثلا که چېرته یو څوک لنډه کیسه لیکي یا یو بل ادبي ژانر لیکي، هلته مجبور دی د اصولو تابع. اما په ادبي لیکنو کې لکه ادبي ټوټه دغسې مشخص چوکاټ نشته چې دی د هغه د ژانر د محدودیت په سبب خپله محتوا په ښه ډول ارایه نشي کړلی. نو په دې اساس د یو ډول ازادي لري چې خپله موضوع فکر بیان کړی شي، یا په ساده اصطلاح کې ووایو دی په خبرو راشي. او کله چې یو څوک په خبرو راشي یو څه ولیکلی شي، نو دلته په حقیقت کې د هغه د ذهني مفاهیمو ولاړه چینه په خبرو راځي، بهیږي او د ده د ژوند بېلابېل اړخونه خړوبوي. خیر سي محترم استاد. استاد د وروستۍ پوښتنې په توګه که ووایم، تر کومه چې کتل کېږي په دې برخه کې ځینې کتابونه هم چاپ شوي، که په راتلونکي کې دا ډول لیکونه په کتابي بڼه خپرېږي، د کتابونو پر بازار به یې اغېز څه وي؟ دا چې د دې کتابونو چاپېدل او په بازار به یې اغېز څه وي، اول خو په ټوله کې د هر کتاب چاپېدل په بازار باندې اغېز لري، او بیا په ځانګړي ډول په اوس وختو کې چې لوستونکي د مطالعې سره د کتابونو سره روږدي شوي دي، او که چېرته یو په یو د کتابونو چاپ او بازار درېږي، نو داسې وګوله چې د یوې برخې د احتیاط لپاره هغه د اړتیا وړ یا د احتیاط مواد نه رسېږي. دا یو ډېر ښه مثبت احتیاط و. او بله خبر دا ده چې
یو لیک د بېلابېلو موضوعاتو څخه برخمن دی. دا کټ مټ بیخي د مجلو په څیر دي. د مجلې او کتاب د مطالعې خوند او ذوق په همدې کې دی چې کتاب اکثره په یوه موضوع راچورلېږي، اما کله چې مجلې یا علمي مجلې لولو هره مقاله جلا موضوع ده، د هرې موضوع لیکوال او لیدلوری جلا دی. نو په دې اساس باندې په ادبي لیکونو کې هم یا هر ادبي لیک د یوې مجلې په څیر دی چې لسګونه موضوعات رانغواړي، لسګونه لیدلوري بیانوي. او بل داس دی چې اکثره ادبي لیکونه بیا ځوابونه هم لري، لکه یو لیک چې د چا په نامه لیکل کېږي طبیعي ده چې د هغې پوښتنو ځواب په ځوابیه لیک کې لیکل کېږي. حتی داسې دي چې دویم او دریم ځواب یا د ځوابونو په یوه سلسله باندې دا کتابونه اوښتي وي چې په دې اساس باندې د ټولنیز شعور په لوړوي او بیداري کې، د اذهانو په تنویر کې او تر ډېره پورې د اشخاصو په پیژندنه کې دا کتابونه ډېر زیات رول لري. بله دا چې د ذوقي او آزادې مطالعې لپاره له شعر پرته بل دغسې ژانر شاید همدا ادبي لیک وي چې لوستونکي هم په مطالعه روږدي کوي او هم یې د یوې انګیزې په ډول دې ته هڅوي چې دوی هم خپل ژوند خوندي کړي، خپل ژوند بیان کړلی شي او دا سوژه او انګیزه ورکړي چې ګنې زما ډېرې خبرې هم د لیکنې د لوستنې وړ دي. او تر ټولو بل مهم ټکی دا دی چې د ټولنیز تعامل یا د خبرو اترو د مباحثو لپاره یوه کړکۍ پرانیزي او د دې په وسیله یوه اتفاق نظر ته یا یوې دغسې موضوع ته رسېدل چې له هره اړخه د دوه دریو کسانو لخوا کره شوي وي، د استدلال په پای کې لاسته راغلي وي، واضح شي. او د ژبې په برخه کې هم د لیکونو ژبه روان او هنري ده، یا اکثره په مکالمو باندې ولاړه ده، له ځان سره په خبرو باندې ولاړه ده چې دا خپله هم یو چاته د ځانه د راوتلو یا د خبرو د کولو یو ډېر ښه فرصت ورکوي. ما هم د خپل ماشومتوب په نامه، د خپلو ارمانونو په نامه یا د ماشومتوب د زمانې د ځینو عناصرو په نامه باندې لیکونه لیکلي، ملګرو دوستانو ته مې لیکلي او مینه لیکونه مې لیکلي. نو ځوابونه مې د ځینو ترلاسه کړي دي چې ځینې لیکونه یې ما د خپلو ادبي ټوټو په ټولګه د خفګان ورځې همدغسې په تلپاتې درد کې بیان کړي دي.